أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم देखो इस बजे मच्छरों ने दोनों ने हमले किए क्या मरदान बन गई है जो कौन मच्छरों ने पकड़ने का आह्वान को दोनों को बात से सरमीना सरमात مسائل سر خاص بھی ٹول پشتوخوا وطن مسائل بھی بہار کبھی بہار وطن بہار شاہ بہار تماشی سے نصر مسئلہ دعا میرے واس مطابق پہ مکم شکروں شہار سے تھا زونیا ورس لگی وزرستان جاؤ پارلیمنٹ جاؤ میٹنگ گینا بھی دے سمبلے تسینا بھی کیا پتا ٹول ماحول سے وہ پتا ٹولا کسا سے مش تدا ممکن ادشوا کہ مش تو سہدے سے ہو گیا نل سے مقام علاشوا بل گئی دفائش اظہار بڑا جو ختم اس حاضری ہو کا نل کا مقام علاشوا بھی جو تم پر خدمات سے میشہ دیری وہ کچھرے میش وجود دل تنویا دمیش سریدان دمیش احساسات دمیش سوچ فکر دا کتور پشتنخوا وطن سے موجود بھی او دا پوٹیٹی مدخل شاہ بھی دا پشتنخوا سمی نوب شاہ بھی دا پخدرفل مدخل شاہ بھی دا پشتنخوا وطن سے پلاو وطن عبداللہ کبیش پخبر وزی تغییر سے دلیا او سوچ اور فکر و احساسات کو کون بدل چکی تو بیا جب تاریخ فضل کرا جب تاریخ فضل سرا دادی کے لیے بنا مختلف خبر تکرار شوا سی جب ورزن دا ہے یوگا کا وقت جمال شتا سرد پاما در نمو شوالا لیکن وطن کیس یا بیان کرو ایمو چاری صدر حدا کرا اسونه کومار حال دا مثال دا کسانه کې چې دا کریش کو دا دی کوي دا یې پای په اورډر شه درویش کو درویش کو میش چې کله په سکول په کالج شي په دغه بنگال کې سره ما ورته په دغه ځکه چې مسلمان وی په دې صاحب ته خدا خبره نشته دے پاکستان دے صاحب دے پاکستان مطالعہ پاکستان دا دے نوے کو بدیات میں دے جوڑ دا بدا سمتا ہی وارس کیا خبر دا ہو دا ٹور بدا سا طریقے سے جوڑ دا جدی کوشش دا کرائی دے جدا سے اس دہنیات کہ اخبر کو جوڑ کی شکلی دا ہو پاکستان نشتا بخاریر و سابق پر وقت نا ایده ده کرا چاریا شدی و کسا شدی و تیت پاکستان یو ملک تا پاکستان یو قوم ده دیو دا کوشش کرای دیسی خدا ده صاحب شد آئی و خبر ارتی که تی پاکستان یو قوم ده دل پاکستان ده چرا یو قوم ده داره مختلف اوگر یو آم اجوا دو او که هر کت تو دا کوشش وکلو چه تل یو کوم د خپل حقوق یې نه مهمه وي ډېر دا پاکستان نه شي کړی نه دا ډېر کوشش کړی دا دغه د صاحب شي چې یو داسې سوچ او داسې فکر جوړ کړو چې آ سره یې مثال دا
كلايش زار واسنر كلايش رو دهمرا تكات في تزداي دهمرا من فرواش تزداي نوهاني ما فيو كلايش كلايا بودا فرواش كل واحد واحد خبرت داي بدت زرواني إذا كان بيت زرواني إذا بيت ديل زرواني إذا بيت تبدت تتصل بيجي بمر نصاف زرواني وبدا وطن شيء يقولي هذيك شوية تاتي بدا خبرة بدا الفساد أغاث كرايو لا سبوتي ما قد بسيط سامعش تقول لا تخبرة شديدة بكي تكالا باكستان جو شوية دي نعمال شيء كرايو خو إذا ترشبي تبدال الشام كورا جفرش من دا دا فساد تدكين سريد نسا جو شوية واقع بسمي دا بس وقت شديد زروارو چې په کارځي شه د پښتنې وینو په اورې او په څنډه باندې چې لاس په کې اج مې نه خپل تاک کوم ځان را کیږي او مو خالي تا خپل تاک و شایې نن هغه ځې چې د خپل تاک په ګنو بیا وستر د خپل تاک په مدینه وستر د خپل تاک په ټول ځای سات نظام وستنو خو نن هغه ځلې دغه پاکستان عدالتي دغه د تاسو څخه د ټولو مفردو چې په شری کې دي چې دا یې ورشي د مات نه بالا وروه کې په کوم څوک کې زونه او په دې څوک چې دوی به تر لاندې کې د نو وخت وخت خبرې د نو وخت وخت خبرې دا د کای په دغه ورځ کې چې سلام یا خبرې مش دا په دغه ورځ کې نو کې راځي Ede se mi dule de miš, padalija uli, dejte de miš, en saf ja uli, o en saf ti miš, paha u sule u uli, paha kao alide uli, se tole da dio ma deli dio, po tole da miš paha vade na valija ši. Dade da dio se kadun nada, se to jo sarai vrka, da je tepna tužina normala za, to gore asante. Da ho kada dve je strade, to ne se kabarani, پاشه دادا خبره شاید انسان یو فرد از چی بل فرد مرکو تو خود احساد تو خود در احساد کیوه ای دارای پس از اینکه بنا شرط بله در خبال اوام سرا دادا دیگا شرط بله چی کار؟ به یو ولی انتا تا کسا بار بار نو دن خو بار هم گیا از دار دیگه چی بیش ایس که بس کم دیگه تا مجبور کل ای دل بزرگ آتا خبر را دیگه بجلالی که یه دوست بزرگ کن بنا پر تیش نه دا به دې ورسره خبرې په مارکان د ټولې دیو ته راځي دا د دې د نوسا روسي وایا خو بیا یا چې دا بیا په دې ولادت د نو شوي وي دا دا اې زنه لوي شو بوتي په داسې ویډیا کې نه لای لا ګرځې کای تر خبر وګړي دا د ایمیل ورته خبر اته دا د دې دیو ورته خبر اته اې مو وخت خالي دا نه چې دا لري دا یې زړه ایمو مثلا دا رایا دا چی دا دی کئی دا دا شرد فساد دا مراجیب مخلیص بلا یو دا ای دی ایر مطلع کیا با دا دا ای دا دی کئی زنا کیا با دا دی دا ای دا دی کئی نجان کنون چی دی کئی کاروبار شدی کاری دا گاگا با دا دی دا شرد فساد دا مراجیب خارج دا پایی کری دی دا ای دی ایر مطلع با دا دی دا ای دی کورتا آغا حقوق رو کمی دا ای دی کورتا تا خبیل خورا با دا خبیل اختیاری رو کمی دایو په خپل خپل وسایل باندې خپل اختیار یو کوي دایو په تا دای اختیار یو کوي چې د خپل بچو د خپل قوم د خپل وطن د خپل کور او سایبل په اسلام خپل وکړ چې څه پر له دای اختیار د دنو د کوم ځای کې پاره نه شي او دا دا او سم کاوی چې د دې راځي دا هو د ګور د بیرو بارزاد او سویش ا دې ا دې مخاطب اروان سړي دا په ډیر په بارزاد وو دا په ډیر نه نه خپل یو وړي دا په ډیر نه نه کومه نه وړي دغه هغه هغه د وسړیو کاروبار چې کاری تیز دی واپس نو پاتې د خپلې دغه نه څه ګټه یې کړې دي دا دی کای د امر خبره وشو دا د خیر او د شر په شریعت کې ومان شي ځان چې دا دا څه کړه د انسانیت څخه ټولې راواله وځه نه راوځي هر رمواشنا شده و هر دور شده خیر خوش آمد کیا بید شد خوش آمد کیا بید
خداست به لوبو خال دیر کام بیشتری داری پیش کامل آبی چرا یو خوره یو سیدین کی دیواری اصد آوان چی کمی آبا خیر پاشنی واری اصد چی کمی داری اصد چی شم پاشنی دادی که جزه نشان در شمای داری پاکستان داری اصد رو کرای دار دا ایس کمیش نمی آئی اصد رو رمیش رو می آئی داری پاکستان آلان آلان شرواجی ایس تجیل زورتی اوکی موجودانی در کور پکپلے بایر چه بار بار در خبر اصحار کرائی دا چه در سن شرف نخورا با در شوال دا دا دیو جو کرائی دا در پاکستان دا دیر ازم کسی پرد دا دا در ایشن درون ازم پرد دا چکر دیر کنی کاری دیر بیولی دا دیر چکر دیر کاری دا دیر دیر کاری دا کھاتا چکر کن حقیق بیلی شدی بو ندار در میونی واجبا با در اصحار دا چه شرف پشمید کاری ریاست تا و خیر پشمید کاری شدیم دا ما در ریاست آوام ایسا کردن دا دا عمل زکر چه دی شرط دا ایلاوا دا تا مبول کسی گاڑا دستا دا بل یو قصد دا دستا دا تا بلا شان دا رسی دا دا ایسا جان دا و خودا ایسا شرط دا کو جوڑ دا ایسا فساد دا کو جوڑ دا تا بل کور دا رسی دا بل سرطا چڑی دا دا ایسا شوئی دا مفتر دا کورا دا مثال دا شور مفتر کورا دا زبه دا کاری چنگی دا که دا یوبل تا پرا بیا که دا بندل تا پرا بیا نو در لکه دا پرا بیا که دا برشی دا پرا بیا که دا برشی دا پرا بیا که وید خو خلا دیب کواب شه لشت خبر اللہ خونی شده لکه مسئلہ بی دی چین و دی امریکیان سی او بدا شده دیتا یوان مزه حق تشلا کلیم کی بی جزر ایسا کلیم کی بی دغه خبره هغه د یو ټکو کړی دی خو پاکه د کاج دی د یو خپل مقصد دی د چا نړۍ ته د کاج کړی دی خو یو خپل مقصد دی په هغه خپل یو خپل سیو وکړي اېس په د یو دغه تفصیل نه یو په اعتراض وو بیس به په وخت چې دا شعور رو باندې چې ریاست کې په اعتراض وو می خپل کوم نه خپل وطن ته نه خپل خور نه نه دغه ځایز تلوش په دې کې په ځای کې دی په دا چې دوه وطن ته ځای ته راځي باندې د مو وطن دینه څه مطلب دی مو د مو دینه څه مطلب دی د خپل مقصد ته پرواز په لې پالې ځای کې پرواز میش د کری په کری وطن په وطن زړه کې چې دا خپل کو د خپل کو تحفظ وایي دراسات ته اړتیا کې پالیسي او په اساس کې د خپل کو ځان کې دی د امن خبره دا فکری تړلی ده پاکستان د افغانستان پالیسۍ ده پاکستان د افغان پالیسۍ ده چې د افغانستان په تړلی کې پاکستان څه پالیسۍ دا یې په افغانستان څه شر وړي د تر ځای خامه خاصه کړې دا د خامه حالت کې شر پر قرار کړې خو میشتوس به دا شر نه پرېږدي او د دې غورځنګ ملګرتیا د خدای په فضل سره هیڅ دوست د بامیان په تاسو ته کېدو دا شر او فساد کله یې ډیر تا په نوې انیش په وخت وايي کې کله شر او فساد دای ولې دا ودولې هغه تر په نوې انیش په فساد چې وکا چې کله هر څه مولوی د مو کول د مو د کور راځو تاسو ته تشریح دای د خپل د شر د پرځای د تاسو کې نه دا ایس پروپو دا مجلدہ وقت چی کم کسی دا وکر ہے دا مجلدہ اکور سی کی مرسی دا مجلدہ پتر سی کی مرسی دا ایسا کرا دا افغانستان کو تلے کفرہ پالیسی پتا رکھی لیے دو او زد دا افغانستان دا پالیسی دا زور بی خیر شو سستا کولا ہے بی خیر زور دا شو سستا کولا ہے دا کچھ پا دکائی سشی پرو گے ڈالے کا صاحب دا ایسا ہم تو کولی دے دا دکائی محمد سرہ کر دے بیدا سرہ کی کنائش کی مثال دائی دا پاکستان دا ایسا دے گا خوبے دا پاکستان پالیسی جوڑا کو دفاع بند کرائی دس بچا نہیں شکو چھا کری دائی چھے مثال ہے کوئی وہ بینا تو یوان کھوم دے یوان کھوم دے دو وہ زر ڈائریکٹ پتہ سارے کیا سن آجی میں شدہ جانے کے دارے کیا جانے آجی میں شدہ پر نمدی جوڑا ہوئے دارے کیا بدل دی آجی میں شدہ شر جوڑا ہوئے دارے کیا شر جوڑی دا شر ترے کا مقصد پر اندوش خاص دلائی اسے پر ادھے پاکستان دا یاسان دا مہندستان پالیسی کی جوڑا دی دا پالیسی کی سے پر اندوش وزبان دے وزیر حضر مدار کریے ترے کا مقصد پر اندوش پر اندوش پر دادی کہہ رہی دے دا
Zakarpere, the thing that we have done to Yehoshua. You get it? C'est la scène tour de l'Isi. Là, il dit des biches. Wajud pour moi, c'est un simon. Là, la canette, wajud, c'est pour lui, c'est un simon. Dar în cartea comandului. Dar de sena cu mina pe dar. Dar pur de spirit cu pe el. De sena cu mina pe dar. Lica pe tădi. Dar de ciurile la măsura. E mici cu aici pe David. O hartă care va exista la tața mici. O zacărată ca și lăstării. Va vedea eu apă de mici o bărăm tăgi. Se putea liarbele în ou. Lor de care ta a vrutat craimul, e mă, ori de care ta a vrutat craimul, o năsăr de năsăr cu damă de mă, ta a vrutat craida, chiar dacă e să oameni o rafiamă de la șăvidu, cu tă de mă, de a ta a vrutat cu tăr de mă. Tă de mă, dar mă, cu trebuie să nu se taximă mă la aici. De mă, dar vine cu trebuie să nu se taximă mă la aici. Dame nici cu nerimul dar v-au icuna fără pe cele nici pastinte oașe de atață răbădașantă, ce da ta notat și citim cu știela că de turnă lăsa nerușovi, de turnă turnă tare cu nici măveșat la favoarea căminu, de dai când ai și vedea părțe că căminu de paragonul în subajul la căminu, e de de amă să răiesc acolo să vedea cu turnă mă nea la turnă, dar că nici să vedea de limonie la turnă, chisa că am dășe vișovi nu. Deci încărt, cu tot apartă de Και το πεκίνησε να γνωρίζει. Από μια βάλιχε. Από μωρίτια σε. Από να μπορούσε και πείτε σε κάνει άλλη την ίδια. Τα άσχημα δεν πολλά φορά κάνει ότι ήταν τούρ να μπορεί τούρ να γνωστά. Τα χάρα. Τα δικά είναι. Δεν λάβει μήπως από την τα αρβάλινα δεν τα καρτέλη σε κύμα παπαρό. Αν τα άφω τα παρέλα σε κύμα χαλάς πρέτα. Εδώ τα άφω τα άφω σε έφτια στον σκελά. Που αρτίζει το βάλιχε. Μια δικά είναι τα ρεκλακή. Τσάρι με σένα θα παγώσουμε. Dar nu le vine acolo de ales la lor, vreau trei de spirea de care. Eu mă ocumat, da să curște de care de miști și să luți pe mine de mamă de șanții. Ocumat să faugești din faugele mașcaveta o miară cu lui Sfântul Iubi Sărbătare. Ce chime, bă, Sfânta mi-a vrut spirit mamă de rădăr, dai cea mă dată mara de aici, dar cum dai cea mă dată dacă cere E drima juptă asta că ai de mai dreptare cu fata asta în azi, că e răs pe care ești tu să ia pe ea mai, de o trestare cu homura de tai cu fata asta în azi, din tăpura ce e, mult de ciorul de lui Dumnezeu vrea în dată uraișul, ce cu o trestare și de iubire ca și tu să are la oricum și ești. De iubire de duelul, de iubire ciubeți să apă la oricum și ești. Cum are al, de îi pătelimă să nu dă dacă să am o trestare de la Chivocu, o trestare de halte, pătelimă să ia și timpii, Aha, ha, și o bără din bărbă să-l da. E de-i dacă n-a zis că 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 de-i dacă n-a Mă voi o să-i vină dacă ai putea tu e curești. Păi de hai că e bine cu aia mea tu. Bana de dai șoi bine, bana de cam șoi bine. De date, că o băi de zicină mă-l subiti, dar eu te-am dat și zic, cu da că vreau bani de fara, de pe să nu știu ce dacă o are. Dar eu mă zic, păi aia dată fara, că e de zrei, păi aia dată fara, că e de dată de dată o lăstă ușa, dată de fără să ușa. Dar e sobră pe Iuda. Dar e ta haide să mă rămaie să mă arge. Da, da, o răstă de mică în jurul mai bune. De da, mă sume, mici nu să rănușcă, și cu har zișe din darată, că nu, mici pe, că n-ai și, acumândul de puchi, mă le zimă să te mici de pobre, dar așa să vândi, cu Iuda de la tărica, mi-a zis cu ce știi, ce, vrei și cu habar, o, Dar ce am văzut aici, că de iubim măsălatul, că de părghim măsălatul, se pară tărica lui, ce e că te-a sănă să tărica? Jura. Să
ele para aquela gente. Não perdemos o dinheiro, mas assim já será o dono. Com Luiz, o saber vai ter que puxar uma chivata de errado, ele está mais um dança ali. De avisado, ele está mais um dança ali, mas uma chivata de errado, vai acabar aqui. A Liária foi encomendado, também, ele está tendo uma forma, cuidar lá para a barra dele, aquele se dá tudo, é de fato que está, dá tudo, é para o Luiz que mandou. Que daí se vê que está na data de hoje de Paquistão, porque a Sá se disse na Sá e Praia, dá tudo para favor de você. Paquistão, a Sá, o Edith Arwaki, que é da Mostarela de Laré, que a Fórum de Campeão Crescido, e deixa que tem para dizer na Tavala, o Mostarela de Dê tudo para favor de você. Tanto que a Edith Paquistão, por da Campeão Crescido, a Oada, tu acha que tem que dar se vigiar para a Salud, tem que mudar. Tem que mostrar a gente. E o Arra, o Arra, देखिसो मैं खबर दे देखा जी विषय आज खान के शो को देर ना मम्मीरो के खबर दे और उसके इंतजार को मैं जाता हूं पता सर से दे से दे ले तो बैठे से की मोटा प्राइवेट खबर के लिए मैं वो वन ने ना जूत खाना दे वो दिल खान के पहले दस अवार का मशहूर देता कपाव मुकर दंडर सोए इंतजाम जवाब अवार देने खबर का मशहूर से किसान दूले पैसा दूले पैसा जीरना दूले फुटी दूला Es el de Ponte Paidora y de los Sáenz. Jara Kashki y de Teina. Se da jodas en Teina y se pon Paidora de Azumish. Jara la actitud de un abrito con el abajo hacto guay. De buen hacto guay. Deipo se enleche el daja para tratado y se da Ponte de Dabra Paidora Shoma y de Jara Kishu guay. O Kadri Haxa Ulema de Dabra Shoma pasó un cuchy pruna de Dabra de Jabari. Vete de Madre Adipo Shusha y se protestar trabajo guasta de Yro. Daba Jabar de Pau Yar. Dadikai, kita kerjakan apa barang tadi betul mana kita, bukan tujuh itu hormi. Baik itu semua sahaja. Semua kerja bos mana yang kita kita pernah jadi inspiru pasal. Biar kita jadi sisi jenis, jadi pernah jadi inspiru dia untuk kerja bos itu lagi. Biarlah baik saya itu mana bos. Saya kira itu dah macam mana kami sudah dah baik saya. Dia orang pasal kita dah betul dah saya di rumah jadi dia orang kerja. Ia banyak sekali masalah dadikai. Jadi semua orang lalu berpikir begini. Entah tu sebab itu lagi, entah tu sebab dia, entah itu sebab apa, tuan beri apa. Insya Allah kita pada beri apa yang mana tuan beri apa kami, romis. Nasi sahaja sendiri, nasi sahaja. Terus beri, kalau kita kau berhafus, bahas tuan tu. Kalau kau berhafus. دخبل خور تحفظ دخبل دواتن تحفظ درمش فهات فراد مده درمش فهات فراد مده بي ایده ده پرا دمش وجودی حضیر دا ایده ده پرا مش سیده حضیر دی ایده ده پرا مش بینا حضیر دو ویسا استفرا من دواتن تا عبدین دو وستنی دواتن تا سکایی دو وستنی اوداد شرف شدید वतन ना छड़े नहीं सकता, तेरे बाप से तेरा बीच तेरा बीच पाराम नहीं चली, जरा जल्दी कहीं डॉक्टर साहब खबर उठा से, रेना सेक्टर फ्रिजी, पटाई ना सेक्टर फ्रिजी, दास जिन कोम तवेश जिन कली तवेश है, जिस सके सर मसला तेरी वशाई ना फिर बंदे की, आज हम दिल सर खड़े थे तो ना मसला जाए نداه مطلعه که من دو آوان می‌بینی از آنسر مطایع چند مرتین که وان شو، و دنبال خبرش از باعث یادش هرکی خدا حالا دنبال تواکتش داد سلام را سال شده داری یاد می‌سپی. می‌دانم که یکی من مالی و کار جالبی که از چیکی ما سیبری نتونم یادو پاچ و پلیس تا یه وای تو داری چیکی می‌خوایم در کل دیگه ولی که تو سر نوشی کو. चपूटी सेक्टर से दिखती हो कहीं चले पुष्कर पोच हो कहीं चले पोवा का बड़ा मंद हो कहीं एंडेनमक सत्य परातुस रोशनी है ये पुलिस ही ते परातुस नहीं है कुछ भी सिंपल दानी की वाड़े वाड़े खबरी की वाड़े वाड़े खबरी की पापा पापा ने बातों से पुलिस लिया तो कौन था ये तो सिस्टी वाली चीज़ उसकी दान अपने मारे थे दान देने का बोलूं वैसे क्यों किरदार था क्यों बन जाती है ये आदमी चार दो ये कशात का तो क्या जिक्र फॉर्मली
مش دخل المردان ليس في دار واخر يوجد تقول قوم تقول وجرود تقول الحدود هنا تقول شكريا يا نطور او ودعت بي شريفة دي يكيب قمونا مختار موضوع شامل دي وقمونا نحفر سيكا وغدا تدرويش قرن لسا اتشينا دي Chegando a tua conta, se na sala do Pabllo Durante, para dar a tabajada que ele está na religião, o desgruda saiu com o laço da sala do grupo. Desgruda saiu com o laço da sala do grupo. Da casa do lado da gente, da rua do Pabllo Durante. Era o Pabllo Durante.